یو نظم وایم چې د دې نظم عنوان دی دا د زړه په غوږو واورئ د نظم عنوان دی زما دروغجنه پلاره د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې د ډېر یو کلک زړګي څښتنو پلار مې او تل تېرویستم به یې دروغجنو پلار مې زه د یو داسې مظلوم پلار بچی وم د بل مزدور او د اړیمار بچی وم چې کله کار څخه بستړی راغی تا به ویل چې سم دم مړی راغی او مور به ویل ورته ستومانه ښکاري او له حد وتلی نن بې ځانه ښکاري ده به ویل چې نه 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 یم ستړی خبره څه شوې په څه یم ستړی اختر جامو ته به یې وړم دوکان ته خو ده به نه کول کالي خپل ځان ته راته به داسې بهانه یې وکړله او هغه به داسې بیا پلمه وکړله چې نوې جامې مې ځکه نه خوښېږي زما په تن کې زړې ښې ښکارېږي کله ناکله یې میوه راوړله کله ناکله یې میوه راوړله او یا به یې کس په سر مڼه راوړله چې به ویل مې ولې ته یې نه خورې دا په تا څه شوي په څه یې نه خورې ویل یې تاسې وخورئ موړې مزه ما ته ښه نه به وي ناجوړې مزه مسافر لاله زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده زه ماشوم سایکل مې ډېر خوښېده ورڅخه غوښت مې د به نه اخېسته داسې به هر وخت یې واده کوله او راسره بار بار یې دوکه کوله یو مې ملګری په همزولو کې و زمونږ په منځ کې شتمن ټولو کې و ده ته یې پلار کوچنی سایکل واخیسته اور مې وجود ټول مکمل واخیسته کوڅه کې زه ورسره خوار ولاړم او د پلار راتګ ته انتظار ولاړم ګورم چې پلار مې په نظر راغی او له مزدورۍ نه مازدیګر راغی چې کور ته ننوتو ومې ژړل زیلم نیولی هېڅ مې نه منله ما ویل همداسې سایکل زه غواړم نور د نه ژوند کې څه شی نه غواړم دا ځل پلارجان غېږه کې ونیولم او څنګ کې د ځان سره یې کېنولم غږ یې کړی زما نادان بچیا پر ما د خپل د ځان هم ګران بچیا پر ما د حق دی وایه ګرم نه یې ته خو ته مې خبر له درد او غم نه یې ته د خپل دوست سره سیالي مه کوه غم کې بلد شه خوشحالي مه کوه ته زما ډېر یو بدنصیب بچی ځکه چې ته د یو غریب بچی د دې سایکل قدرت مې ځان کې نشته ستا خوشحالي زما په توان کې نشته باور ما په حقیقت نه کوه په یو شي ما نور قناعت نه کوه زه په هماغه فکر بد ولاړم خو تر اخره په خپل ضد ولاړم پوه شوم پلارجان په ما ښه وځورېده او زما هوس باندې ښه وپوهېده ویل سر د نن څخه د غم کوم او درته سایکل اخلم قسم کوم ما د یو خان په کور کې کار نیولی په اجاره مې دا روزګار نیولی په مزدورۍ په ما زوړ کور ړنګوي پر ځای قصر په څېر بل جوړوي ستا په خاطر بېدمې کار کوم او بیا اوس ورځمه د شپې کار کوم چې ستا لپاره په سایکل واخلمه د یو ارمان خو دې بدل واخلمه ما ویل پلارجانه زه هم ځم در سره بیلچه په خپله وګوړم در سره ورسره یو ځای زه روان شوم زه او د خوشحالۍ ځان ته حیران شوم زه بابرزی صاحب زه په دې وخت کې به د 7 کلو که ډېر هم زیات نو د 8 کلو له تیاره او تروږمۍ ویرېدم له خاموشۍ او تنهایۍ ویرېدم لنډه لګیا شو رانولو باندې او پلار د دیوال په غورځولو باندې ما ته یې لاندې خپل څادر کېښوده یوه شیبه مې پرې خپل سر کېښوده کتل مې پلار ته نور سیخ پروت وم تر نیمې شپې پورې زه ویښ پروت وم او غږ به یې وکړ نور ویده شه زویه څادر په ځان کړه خور ویده شه زویه ما هم غوښتل چې راته خوب راشي د خوشحالۍ به چاته خوب راشي لږه شیبه وروسته مې پام شو پلار ته او زړه مې ناڅاپه ناارام شو پلار ته کمزور بدن نه یې خولې بهېدې جامې سر څخه تر پښو ویلمدې له حده ډېر ورباندې وځورېدم او په مجبورۍ پوره وپوهېدم څو ما ویل بس کړه کار نه ژاړم نور بیا به سایکل در څخه نه غواړم نور همدې سره درس شو دیوال ونړېد او له سر نه ښکته مې په پلار راولوېد یو دم مې چیغې کړې بهر ووتم چې څوک خبر کړم ډېر زر ووتم خلک ویده
خلک ویده و نیمه شپه تورتم و دې خاموشۍ کې یو پر ما ماتم و زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول زما په کړیکو یو څو سپیان راتاو شول رانه چاپېر لکه لیوان راتاو شول د خولې مې وپلاره نارې ووتې داسې سورې زما د خولې ووتې پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم پوه شوی نه یم چې ترې څنګه خلاص شوم چې کوم رقم د سپیانو چنګه خلاص شوم بیرته په بیړه راغلم خواله د پلار د خښتو منځ کې راته پروت و ایسار غوږو او پوزې نه یې تللې وینې غوږو او پوزې نه یې تللې وینې او له خولې هم سرې بهېدلې وینې څو چې راتلم پکې سا نه وه پاتې او لاس کې هغسې بیلچه وه پاتې سر ته یې ناستم ما ژړل ټوله شپه ما یو خوا بلې خوا کتل ټوله شپه وس راکې نه و چې له پلار لرې کړم د خښتو پروت پرې غټ امبار لرې کړم چې شپه شوه تېره خلک سهار خبر شول هم مې ټول کور په مرګ د پلار خبر شول د پلار د مرګ وروسته نیم پاتې شوم په کوچنیوالي کې یتیم پاتې شوم له غریبۍ مې ښوونځی پرېښوده هر چا مو مړی او ژوندی پرېښوده شوله د کور سرپرستي تر غاړې په دې کم عمر کې مشري تر غاړې کور کې یو څو وسوېشومه هګۍ او ګرځم بازار کې خرڅومه هګۍ په دې کوچني روزګار خپل کور ساتمه وړکۍ خور او کونډه مور ساتمه بیل او جبل نه مې اوس کرکه کېږي نوم د سایکل نه مې اوس کرکه کېږي په هر څه پوه شوم چې بې پلار شوم زه سختۍ مې ولیدې هوښیار شوم زه د ارمان ډک مې ماشومتوب و تېر شو له درد او غم څخه ډک خوب و تېر شو خو نن په بار وایم دروغجن وي پلاره ته ډېر ظالم دی په خپل تن وې پلاره میوې دانې ته به دې ښه زړه کېده دا به څوک ومني چې نه به کېده په وجود کلک او ډېر سخت زړی نه وي ته به نو خپل سخت کار کې ستړی نه وي نوې جامې به د چا نه خوښېږي خو تا ویل چې زما نه خوښېږي خوښول هر څه دې زموږ لپاره د شګیوال پرهیز دروغجنه پلاره